د کرکټ لیو ستړي ورځي د برېټانیا له ساوثهمپټن نه زموږ سلامونه او خیچاري ومني. لیدونکو ډیر زیاته مننه چې تر اوسه په دې پورې زموږ سره استه یا نظامی صاحب، نن خو لوبه څنګه وه بنګلاديش سره؟ د بنګلاديش سره د لوب یا د لوبه وایو چې چا ښه لوبه وکړه که څه وایي چې په افغانستان زه یم چې لوبه چا ښه وکړله که نه په افغانستان وغږیږو؟ په که لوبه وایو چې نو بنګلاديشي لوبغاړو په زړه پورې لوبه وکړه، ځینې لوبغاړو لکه شکیب الحسن پنځه وکټې واخیستې او افغان لوبډلې هم هڅه کوله چې خپل میدان کابو کړي، خو لکه مرغه چې له بده مرغه چې بخت ورسره یاري ونه کړه. همداسې وه. نو راځئ چې د څه وکړو چې د لوبې په هکله باندې زموږ د وطندار د دولت زادران پوښتنه وکړو چې لوبه څنګه وه. دولت زادران په نن په لوبه کې وو او یوه وکټه یې هم واخیسته او ډېرې ښکله لوبه هم ترسره کړه. دولت چیرې یې؟ راځه خدای دې راوله. السلام علیکم. موږ چې غږیږو نور یاران غږیږي د ملي ټلویزیون لیدونکي د لوبډلې نظر ته په تمه دي، وایي چې نن لوبه ستاسې له نظره څنګه وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول غزل کې تاسو نه مننه. او لوبه چې تاسو وګورئ نو لوبه ډېره ښه روانه وه. موږ ډېر کم هدف دی چې وټاکو موږ ته، نو موږ کدای شو چې د رنزم چیز کړي وه، خو داسې ده چې شکیب حسن ډېر ښه بولینګ وکړو از موږ هغه ردم یې مات کړو، بیټسمنان وکټ ورکړی، نو دایریزن و چې خبره دا و چې هغوی ښه لوبه وکړه که نه؟ ستاسې هم کومه نیمګړتیا وه، کومې ناسمې پرېکړې وې؟ نه، خو موږ هم غلطي وکړه. موږ تقریبا داسې دېرش رنزه چې دی اکسټرا ورکړي دي او په بالینګ کې، او بیا چې بالینګ یې دی وګورئ موږ په بیټنګ کې لږ داس شاتونه ووالو، داس ځانونه موډ کړو چې نه کولای شو چې موږ دا خاص سکور چیز کړی و، باید چې موږ ته په کارو چې وکټ نه موږ سټې کړی و او اخر کوم رنز چیز کړی. په هر لوبه کې دا ویل کېږي ځینې لوبغاړي خپل هغه ناسمې پرېکړې منی، وایي چې ښه لوبه ونه شوه دې وجهنې. دولت درته وایي چې ولې هر وار دغه څه تکرارېږي؟ د لوبې نه مخکې ستاسې پلانینګ، تاسې چې کوم پلان در کول کېږي وایي نه عملي کېږي، نوروز هم دا خبره کوي. چې تاسو وګورئ بیټسمنان چې ځانونه آؤټ کوي نو هغه د منل نه دي اکثره، چې موږ بیټسمنان کا اوپننګ پارټنرشپ وګورئ تاسې ګلبدین او رحمان شاه ډېره ښه لوبه روانه کړې وه، او چې دی ته په کار وو چې دا میچ نورم مخکې بوله، خو د رحمان شاه ځان آؤټ کو، بیا به ګلبدین ځان آؤټ کو، داسې نو دا وشو چې دا مین ریزن وو چې موږ سکور چیز نه کړو. تاسو نن دا پریکړه چې وشوه چې دا پچم وګټله او تاسو فیلډینګ اول شروع وکړله، فکر کوئ چې دا یوه سمه پریکړه وه؟ بلکل، دغه کپتان پریکوا چې ټاس یو غټو نو دای ډیسایډ کوي، نو دای بخ فیصله کړی وي که څنګه تاسو وګورئ موږ دومره غټ هدف موږ ته رانه کوچ څنګه وکټ وا، دا یو زه وایم چې دا یو ګډ ساين و. په پیش کې څه بدلون شته و؟ د هغه ورځ تاسو د انډیا سره لوبه وکړه او نن د بنگلاديش لوبه وکړه، څه فرق پکې شته و؟ نن ورځ د خچ باران شوی و؟ نه، وکټ که دومره خاص فرق نه و، څنګه چې ما په نظر وکټ سیم وکټ وکړه څنګه چې انډیا سره و، خو دا سوا چې د بالینګ ډېر ښه و. تاسو اوس لوبه د پاکستان سره هم لرئ، د هغو سره تاسو څومره چمتووالی ورته نیولی دی؟ انشاءالله موږ چې وارم اپ میچ ته وګورئ موږ د دې نه لوبه ګټلې ده، نو انشاءالله دا پرشر به په دی وي او موږ به کوشش کوو چې دا میچ تر وګټو. د ډګر ساتنې په تړاو ډېر وجنې کې وګورو نن یو څه ښه نه شي، د نورو ورځو په پرتله ډېر ښه و. تاسو څه احساس کړ په ډګر ساتنې یا فیلډنګ کې؟ فیلډنګ کې چې تاسو وګورئ چې موږ څنګه د فیلډنګ ټیم ده، نو اخل فیلډنګ ونه شو څنګه چې موږ نه ډېرې دوه رنزونه په لاس کې وکړو، نو فیلډنګ کې موږ تقریبا داسې شل نه دېرش رنزونه بچولی شو چې موږ د لاسه ورکړي. که ته چېرته دغه د لوبډلې مشري در په غاړه به، تا نن څه ډول دغه لوبغاړي کارول؟ نه نه، اوسه پرخه ما سوچ نه ده ورته کړه. مثال وایم که چېرته نن تا لوبغاړي کارول څوک د چیرې کارو؟ ولا دغه که به زه درته غلط شم داسې ما سوچ نه ده ورته کړه. نو راتلونکي کې به له نورو نه پښتنه وکړو چې سوچ پې وکړي. د پاکستان سره تاسو چې موږ لوبه کړې وه او هغوی نه وګټله، نو مینټلي به هغوی ډېر زیات د فشار د لاندې وي، آیا تاسو خپله فکره ورته اماده استه چې پاکستان به تاسو د لوبه ګټی؟ او بالکل، که تاسو وګورئ چې په افغانستان کې څومره مینهوال دي او د لوبغاړي چې د کرکټ مینهوال دي، دا کوشش دا موږ ته اکثره یو میسج راځي که نه، که څنګه چې تاسو ټورنامنټ کې میچ وګټئ که نه وګ پاکستان نه بي ګټئ، نو انشاءالله موږ کوشش ډېر کوو چې دا لوبه ټوله کوشش کوو چې ټوله لوبه وګټو، خو پاکستان سره چې کوم میچ وي که نه موږ کوشش کوو چې دا ښه میچ. څه ډاډ دی چې له پاکستانه یې ګټلی شئ؟ انشاءالله موږ وهلي دي بیا بي وایو.
دا فکر کوم چې شای راګرزی چې واخ چې لکه مثال تاسو انډیا سره لوبه کوي یا بنگلاديش سره او بیا پرته د پاکستان سره لوبه کوي فکر کوم چې شای راګرزی په وخت کې فکر خنيشته موږ ته ټول لوبه شي دي کنه اوس ماشاالله لوبغاړي چې څومره پلیئرز دي نو اکثره ډیر زیات لوبي کوي نو پرشر نشته موږ دا یو عادي لوبه وي نو موږ کوشش کو چې خو وکړو چې کوم هم دا تقریبا موږ شل 15 کالونه موږ زده کړی دی هغه اپلای کو اکسترا ونه کو یو څه چې دلته ویل کیږي چې افغان لوګ ډله په داډول ټورنمنټونو کې په داډول لوی سیالیو کې وایله دغه ډول لوګ ډلو سره بیا بیا مخکده راتلونکي ته داسې لپاره قوی کوي دا سمه ده بالکل دا بالکل خبره دا څنګه چې تاسو وګورئ موږ فرست ټایم په انګلند کې چې دا ورلد کپ لوبو نو موږ دغه زی وکټ سره د موسم سره آشنا نه وو نو دا لږ مشکلات وو خو که تاسو وګورئ چې اول کوم درې څلور لوب موږ وکړې دا اوس درې څلور لوب چې موږ دغه ډېر فرق نو ان شاء الله موږ به آینده اې دنه خلوب کوو ډېر مننه کو خېشه به د بل لوب د بریا په هیله مننه تاسو نه ډېر زیات مننه تاسو نه ډېر زیات مننه نظامی صاحب کده یو شته د کپام وو دوی هم د خبره وکړه چې لوبه مثال دی ورته تمیم به واو زه چې د بنگلاديش له خانه به وارو چې وای څه وی هلو کنګراتولیشن ټو دمال فرست اوف اول لټ می سې کیمون اچین اوف ان لندن thank you very much I've learned some Bangladeshi language for you so khubalo khilicho thank you very much ma lidun ko ma de bangladesh lobari ta vartawe che mubarakam sha che sangi astai wa ham che tas nun dir khuli loba tar sara ma jaba ki vartawal khalak de gangs de bangladesh pa jaba banda me vartawe let me first of all ask you when you came to and started playing against Afghanistan did you really think that it's going to be a good match or you were confident you're going to win No, Afghanistan is a dangerous team, you know. I think probably they have one of the best bowling attacks in the world, especially spin bowling attack. So we know it won't be easy. We knew that we have to bring our A game to beat them. And I think we planned the game really nicely. We read the wicket, we understand the wicket, we knew it wasn't a 300 wicket. We were looking to score somewhere around 240 to 50. Luckily we got 10 more, so it was a good effort by the batsman. Mm-hmm. Also Shakib Al Hassan, he got 5 wickets and he managed to give only 29 runs, and it was a record breaking. How happy is the team? Oh, great. I think he has been phenomenal throughout the tournament, and especially in today's wicket there were a lot of help for the spinners. I think he utilized it beautifully. And he has been amazing, especially in this World Cup. He has been playing some serious cricket. How helpful was the crowd itself? We did see that there was a lot of love and friendship between Bangladesh fan and Afghanistan fan. Did you feel that? Yeah, definitely. You know, I think especially the Bangladeshi fans has been fantastic. Wherever we go and play nowadays, they come in large numbers. They support us. Even when I was filling in the boundaries, I got cheered by the Afghanistan fan as well. I think we all like brothers, and I think it was a good game of cricket. Thank you very much. And I did actually see some fans praying together when I went outside. Yes. There. Yeah, you know, so we have a majority our people are Muslim, same in Afghanistan. So it's good. It's good to see that. Well, thank you very much for coming and talking to us. And congratulations one more time. Abhinandan. Thank you very much. نو د تمیم خبري خدا وی چې هغه ویل افغانستان یو خطرناک لوبډله د دوی لپاره و کله چې ته پښتنه وکړه چې په لومړي سر کې مڅنګ د لوبډ کړه ولا نو د تمیم خبري دا وی چې افغانستان خطرناک لوبډله و او دوی ورته خپل تیاری کړی و د هر بال او د هر وکټ لپاره دوی خپل پلان کړی و او دا غیله مخ کې لاړه بل دا ویل چې د افغانستان سو خبري په دې باندې وی چې دوه وادونو یو د عام خلک چې دوی چې کله خپل لوبډلې سپورټ کولی او د دوی ملاتړ کوي نو یو مینناک ما هاول ډی ویل چې دواړو یو زلال منس کاوه ام داسې وازه چې بیرون ته وتلې و ما چې البته وګورم چې د مینوال ټول څه کوي موږ ورته چې دوی ټول یو ځای پلان کې درېدلی او یو بل پسې منځونه کول او د یو بل بیا
بیرغونه هم اخستی وو افغانستان بیرغ بده بنگلاديش والا فن سره او د افغانستان والا بیرغ بده دی بل خاص سره نو ده ډیره خوشاله محل ونه بل ډیره مننه نړی وجانې الته مسکا پته مده چې غم لکه چې بنگلاديشي جبل لیکل د چې کوم مبارکي لري نو کابل تورزو چې هغه نور معلومات ما خو ډیره زرز ما خو ډیره زرز ذکر خو یو کې مسکا جان هم نن ډیره زرز ذکرې